بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. نن ان شاء الله موږ په بل ټاپک باندې خبر کوو، ویکسینیشن. د ویکسینیشن نه مخکې تاسو ما سره ایمیونټي وپېژنئ. نو چې ایمیونټي موږ وپېژاندو نو بیا ولکه موږ په ویکسینیشن باندې په ډیټیل بیا ځان پوهه کوو. ایمیونټي د یو جاندار یا د یو انیمل خصوصا داسې ایبیلیټي ده، داسې صلاحیت دی چې دې جسم ته د دې جاندار دې جسم د ربار نه هر ټیم مطلب جراثیم کوشش کوي چې موږ دې جسم ته دننه راشو. ګوره لکه فرض کړه موږ د انسان خبرو وکړو یا نور چې څومره ځناور دي یا بوټي او غیره څومره دي، په دې جسم باندې هر ټیم جراثیم اټیک کولو کوشش کوي چې دا جراثیم دننه راشي او مطلب ته انسان یا ځناور کار سره چې دا بیمار کی. نو دلته کې الله پاک په دې جاندار په دې جسم کې یو سیستم لګول دی، فوجي سیستم یې پکې لګول دی، آرمي پکې لګول دی چې دغه جراثیم دننه اوله راتلی نه شي او که فرض که راغی نو دا فوجي سیستم به دا تباه برباد کوي. نو دا چې کوم سیستم دی دغې ته موږ امیونو سیستم وایو. امیونو سیستم او دا کوم قابلیت کم صلاحیت چې د جسم د سیستم دی دې ته موږ امیونټي وایو. نو دا امیونټي یا دا صلاحیت چې مطلب جاندار یا ژوندی څیز دا بانه چې کوم انټیجین راځي یا جراثیم راځي، وایرس بکټیر راځي، نو دا به خپل ځان ته دنده نه پرېږدي او که فرض که راغی اټیک یې وکړو نو دا سیستم به بیا وژني، مطلب دا انسان به بیا نه بیمار. نو که موږ سوچ وکړو نو انسان هر ټیم نه بیمار که نه، کله کله بیمار شي نو داسې په مخه نه بیمار. نو دا د څه د وجې نه په مخه نه بیمار؟ دا د ایمیونو سیستم د وجې نه. دې جسم کې زموږ ایمیونو سیستم دی. نو که ایمیونو سیستم باندې تاسو په ډیټیل ځان پوه کول غواړئ نو موږ د فرسټ ایئر اخرنی چې کوم چپټر دی فرسټ ایئر بیالوجي هغه کې په ډیټیل ایمیونو سیستم موږ ویلی دی. نو ما دا خبره کوله چې دا ایمیونټي زموږ سره په دوه قسمه باندې ده. یو داسې ایمیونټي ده چې هغه قدرتي، هغې ته موږ انیټ ایمیونټي وایو. انیټ ایمیونټي مطلب دا دی چې هغه بای برت د جاندار کې ده. او بل زموږ سره ایکوارډ ایمیونټي. ایکوارډ ایمیونټي دې ته وایي چې دا جاندار دا کومه ایمیونټي ده دا په خپل ژوند کې وروسته واخلي. ګوره ما تاسو ته خبره وکړه چې دا ایمیونټي زموږ سره په دوه قسمه باندې ده. یو دی انیټ ایمیونټي. انیټ ایمیونټي مطلب دې جاندار کې قدرتي پیدایشي ده. او بل زموږ سره ده ایکوارډ ایمیونټي. ایکوارډ ایمیونټي مطلب دا دی چې وروسته دې کس ته په خپل ژوند کې د دې ماحول نه یا په خپله زندګي کې ورته وروسته دغه میلاو شوی ده دا ایمیونټي. نو موږ اصل کې نن ایکوارډ ایمیونټي کې به خبره کوم. نو اوس دلته تاسو وګورئ ویکسینیشن زموږ سره یو پروسس دی، یو عمل دی. په دې عمل کې به موږ څه چل کوو؟ دلته به زموږ سره یو څه ټیک ده چې هغې ته موږ ویکسین وایو. اوس ویکسین څه دی؟ ویکسین به که خیر اوس موږ ډسکس کوو دلته. ویکسینیشن زموږ سره یو داسې پروسس دی. ویکسینیشن دا یو داسې پروسس دی چې په دې کې به موږ ویکسین یو باډي ته دنده کوو. باډي ته ټیک ده، یو جسم ته موږ دنده کوو. څه به دنده کوو؟ دا ویکسین. دا ویکسین چې کله دنده جسم ته راغی لکه سپوز دا زموږ ته د ویکسین موږ را دنده کوو. نو دې ویکسین د وجې نه چې زموږ کوم ایمیون سیستم دی، موږ چې اوس د ایمیون سیستم یا فوجي سیستم په باره کې خبره وکړه، هغه ایمیون سیستم مطلب اکټیویټ شي. چې هغه اکټیویټ کړي دغه اکټیویټ شي دغه جسم نو دا به جوړ کړي انټي باډیز. دا به سور کلر چې ما څه شی جوړ کړو دا انټي باډیز دي. نو دا انټي باډیز به دا چې کوم ویکسین دی دا خو آلریډي مطلب یا کمزور دی یا مړ دی یا افاټ جراثیم دی، نو دا خو څه کار نشي کولی. خو بهرحال دا فوج پیدا شو. دا به دلته په ډیټیل کې خیر وایو. صرف ما تاسو د ویکسینیشن ډیفینیشن وکړو چې دا یو داسې عمل دی چې په دې کې موږ د جسم ته ویکسین دنده کوو. هغه ویکسین چې ننوت نو دا باډي به انټي باډیز جوړوي، ایمیون سیستم. دې ډیفینیشن ته وګورئ بیا پهلې پوه شئ. د ایډمنسټریشن آف ویکسین، دا ویکسین دنده کول څه شي ده؟ د یو جاندار جسم ته چې دا ویکسین موږ دنده کوو نو څه چل وکړي؟ ټو سټیمولیټ د پروډکشن اف انټي باډیز. ټیک ده چې دې ویکسین د وجې نه زموږ ایمیون سیستم څه پیدا کړي؟ انټي باډیز. او دا انټي باډیز اصل کې آرمي دا دی، دا به جراثیم وژني. انټي باډیز به لګي او دا باندې چې کوم راتلونکی جراثیم دی دې ته موږ انټیجین وایو. نو دا انټي باډیز به دا انټیجین وژني، ختموي، کل کوي. مطلب دا نه دی دغه چې راغی دا ویکسین دنده جسم ته د ده خلاف دلته کې انټي باډیز جوړ شو که نه، دا اصل کې یو دوکه ده. دا هم یاد ساتئ. دا به که خیر هلته وایو دا ویکسینیشن نه دی یا دا ویکسین جسم دنده کول. دا اصل کې موږ خپل ایمیون سیستم له یو دوکه ورکوو او دا دوکه زموږ لپاره فایدهناک ده ځکه چې په دې به بیا موږ د مختلف انفیکشن نه بچ کیږو. ښه جره موږ خو د ویکسینیشن په مطلب پوه شو. اوس ویکسینیشن کې موږ ویکسین دنده کوو د باډي ته چې هغه انټي باډیز جوړ کړي او مطلب زموږ ایمیون سیستم اکټیویټ شي. نو دلته کې اوس دا ویکسین څه شی دی؟ په دې ویکسین ځان پوه کړئ. ویکسین زموږ اصل کې لکه زه به تاسو مثال درکړم. لکه سپوز زموږ سره د فولیو بیماري ده. فولیو بیماري تاسو نوم اورېدلی. دا فولیو بیماري زموږ سره د یو وایرس لګي چې هغې ته موږ وایو فولیو وایرس.
د دې پولیو وایرس به مونږ لیبارټرۍ ته راولو چې دا مونږ لیبارټرۍ ته راوستو نو دا به یا کوم مړ ټیک ده بیخي به کیل کوو او د مړه کېدو نه که نه وژنو یا به دغه کې د زخمي به کې ویک به کې کمزورې به کې دوه خبرې شوې او یا د دې وایرس نه مطلب څه لګي دا اوس تاسو له مثال در کوم بیا د هرې بیمارۍ ځان ځله مختلف طریقو باندې ویکسین جوړوي خو زه د مثال ما د پولیو وایرس درکړو لکه پولیو بیمارۍ زموږ سره د پولیو وایرس نه لګي که نه د پولیو دا وایرس چې کوم دی دا به راوړي لیبارټرۍ ته یا به دا مړ کړي یا به کمزوری کړي زخمي به کړي چې لکه دا بیماري نشي لګولی هغه ابیلیټي په دې بیمارۍ ختمه کړي او یا به دې وایرس نه صحیح سره واخلي بس دغه ویکسین دی دا سبسټانس دی ټیک ده دا سیز به ته جسم ته دنده کړي چې دا دنده شو نو د خلاف په جسم څه جوړ کړي انټي باډیز به جوړ کړي که نه ګوره که دې مړ کو دا دنده راغی د پولیو جراثیم نو دا خو بیماري نشي لګولی ځکه چې هغه الرډي مړ دی او دویم پرس کا زخمی دي نو زخمی کس هم کار نشي کولی ورانه نشي کولی او یا دې دې نه صحیح سا کټ کړه ټیک ده نو هغه به دې جسم ته راځي چې دغه شی زموږ سره ویکسین دی دې ته وګورئ a substance this is used to stimulate immunity to a particular infection or pathogen یو خاص پیتوجین مطلب دغه جراثیم ته اشاره یا انفیکشن داغه خلاف مطلب دلته کې مونږه دغه سیس تیارو او د جسم د نه کوو د خلاف امیونټي سترونګ کی مضبوطی نو زه تاسو خبرو کوم دلته واورئ لکه پرس کا دا مړ یا دا زخمی یا د تی جراثیم لګه صحیح یا فاټ تا په خیر په ټایپس کې وایو دا موږ دلته دنه کو کنه نو د خو کار نشي کولای ورانه نشي کولای نو خدا نه خواسته که پرشتیا ژوندې د پولیو وایرس راشي ژوندې زنده ټیک ده لایف نو که پرس کا دار راغی د جسم تر راغی نو ردی مړ جراثیم خلاف دلته کې انټي باډیز جوړ لیکنه نو چې دا جوړلی نو دا که پرشتیا دا وایرس راغی نو دا په وجود الریډي ولاړلی نو دا به اوس دا ژوندې وایرس راغی پرس کې د موږ سره ژوندې وایرس راغی دا انټي باډیز بلار شي او دا جراثیم به مړ کی مطلب بیماری باندې لګي دا خو شو زموږ سره ویکسین ها اوس د ویکسینیشن د ویکسین نه بعد موږ د دې ویکسین هیستوري وایو هیستوري مطلب دا دی چې اول پیل ویکسین چا تیار کړو کله تیار شو نو په 1796 کې زموږ سره دلته یو ساينټیسټ ایډورډ جینر زموږ سره ولنه ویکسین تیار کړو د ایډورډ جینر چې په کوم دور کې وو ژوند دی نو هغه ټیم کې بیماری و سمال پاکس په وتاو دا سمال پاکس چې وکړه چاته وشو نو مطلب د دې د وجه نه د انسانان مړ کېده او مسلسل خلک مړ کېده د بیماری د لاسه خو دلته کې بعض زنانه چې به د غوښ او دراخ کده غوونه ټیک ده ملک میډ هغه زنانه باندې مړ کېدي مطلب هغه ته بچی چې یا د سمال پاکس بیماری نه کېده مطلب په دې باندې مې سوچ کوم چې یاره دې زنانه ته چې بیماری ولې نه کېږي نو هغه سره کې څه خبره واده چې کمکاوي کوم غواګانې وینو او غواګانو ته یو خاص بیماری کېده چې هغه ته وایي کاوپاکس ټیک ده کاوپاکس نو دغه کاوپاکس مطلب غوا ته وښ مطلب غوا په کچې کچې سنداني راغتي دغه شاودو بده کې یا په جسم په سدګي به راغتي دغه ته مون کاوپاکس وایي نو دا غوا چې به کوم زنانه راخکې نو هغه دانو یا دغه سبا د دې زنانو لاس لګیده کنه ټیک ده هغه لاس کله د دې غوا د دې بلستر سره د دانو سره لګیده بلستر د دانو سره هغه کې بس نو مو کنه هغه کې به دغه وایرس وغیرہ به مو نو چې کله دا د دې زنانه د لاس سره لګیده چې په کله خلیله به وړو دغه مطلب دی زنانه جسم ته بدن دلاړه دلته کې اصل کې د زنانه ایمیون ټیک ده د دیو هغه ایمیون سیستم با سترونګ شو مضبوط نشو نو دیو زنانه دلته سیاست ساده سمال پاکس او کاوپاکس دا تقریبا یو شان بیماریاں دي خو سمال پاکس لږ خطرناک دی په نسبت د کاوپاکس تقریبا دوه کې دانې راخېږي دا کاوپاکس دومره خطرناک نه دی او سمال پاکس لږ خطرناک دی دلته چې کله د کاوپاکس دا کم جراثیم د غوا په جسم باندې هغه زنانه د جسم تلاړه دغه جراثیم نه د کاوپاکس کم وایرس یا جراثیم دی هغه چې کله جسم تراله نو د دغه د وجنه د دې زنانه د ایمیون سیستم دومره سترونګ شو مضبوط شو چې لکه د سمال پاکس په بیا ټیک نشو کولای نو بیا د جینر څخه چلو اوس جینر ته وګورئ ایډورډ جینر څخه چل کوي دلته کې یو زنانه راوسته هغه زنانه چې چاته کاوپاکس بیماری شو ده مطلب کاوپاکس د دې په لاسو باندې یا په جسم په سزګي باندې دانه راخته دي کاوپاکس د وجنه ځکه چې دې زنانه دا کاوپاکس جراثیم جسم ته تللی نو په دې کاوپاکس هغه بریس هغه دانه باندې راوخته نو په دې کې نو وشو نو په دې دانو کې نو دې جنر څه چالو کوم ایډورډ جنر د دې څه چالو کو چې دا زنانه راوسته یو اته او کاله الکه مراوسته اته کاله ماشوم
مطلب جیمز پیلپ نو جیمز پیلپ دا یې راوستو. نو د دې زنانې دا دانه یې ماته کړه، د دې نه یې ناو راواخیست. ټیک ده، که په هره طریقه یې راواخیست نو ناو یې ترې راواخیست او د دې ماشوم دې دواړو لاسونو ته یې دا ناو دننه کړم، انجکټ یې کوه ته دې ماشوم ته. څه چل یې وکړو؟ دا زنانه دا په کاوپاکس بیمارۍ بیماره ده. ټیک ده، کاوپاکس بیماري ته کوم ځای نه لګېدله؟ د غواګانو ته لګېدله. نو د دغې وجې نه په دې جسم باندې دانې وي او د هغه دانه یې ماته کړه، هغې نه یې ناو راواخیست پس. ټیک ده، او دا پس د دې ماشوم د جسم ته دې ساینټیسټ دننه کړو. نو دا ماشوم بیا د ابزرو کوي د 3-4 ورځو لپاره، نو ته مطلب سمال پاکس بیماري نه وه شوې. کلیر، هسې لږ څه تبه یا داسې څه طبیعت یې خراب شو، خو لکه پوره لکه سمال پاکس کاوپاکس خبره مونږ نه کوو، د سمال پاکس دته نه کېده، ځکه چې دا جسم د دې کاوپاکس د جراثیم د وجې نه مطلب سټرانګ شو، مضبوط شو. نو کله چې دا ماشوم بیمار نه شو، نو دا ایډورډ بیا لاړ دغه ته کوم ځای کې چې مطلب خپل ځان یې خبرې ولیکو پبلش کول چې یاره ما داسې چل کړلی او یو پازیټیو کیس ته راغلی چې دې کس دا قصه یې د غونډه وکړه. هغه لیکلي مو، خو هغه کسانو ونه منل چې یاره موږ دا نه شو تاسو منلی. څنګه تا یو زنانه نه پاس راواخیستو، بل ماشوم ترې دنده کوه، هغه ته دې چیچک نه کېږي یا دې د سمال پاکس نه کېږي. نو بهرحال هغه بیا هم خپل هار نه مانه، بیا هم راغی. د دغې نه بعد بیا تقریبا د 30 کیسونه نور داسې ډیل کړل. 30 کیسونو کې د ده یو خپل زوی هم و د 11 میاشتو. ټیک ده، هغه ته هم دا چل وکړه، مطلب دغه نه بیا بل مریض نه راغېسته و، دې 30 کسان ته به دنده کوه، هغه ته به بیا سمال پاکس نه کېده. نو چې بیا د دا 30 کسان نور ډیل کړه او د یو پکې زوی نو چې دی دوباره هغه ځای ته لاړ چې دا خبره یا دا کوم کامیابي ته پبلش کوله. نو بهرحال هغه بیا اکسپټ کړه، بیا پکې د انکار څه ګنجایش نه و. نو بیا وروسته مطلب دې ته ډېر زیات انعام میلاو شو، ډېر زیات فنډینګ هم ورته شو چې یاره ته په ویکسین باندې په دې شي باندې مزید کار وکړه. اوس دلته کې د ویکسین دا نوم نه دی، د ویکسین نوم اصل کې د نه وي ښودی. د ویکسین نوم زموږ سره دلته کې لویس پیسچر یو بل ساینټسټ دا دی ښودی. ټیک ده، او دا ویکسین اصل کې زموږ سره د ویکا نه وتی دی. ویکا ویکسین اصل نه وتی د ویکا، او ویکا موږ څه ته وایو؟ کاو ته وایو. بهرحال هغه د کاو د غوا هغه هسټري وه پکې. د دې د وجې نه مطلب موږ ویکسین نوم ځکه دې ته ورکړی دی. ښه، نو دا خو شو زموږ سره د ویکسینیشن په باره کې خبره، او بیا د ویکسینیشن نه علاوه بیا زموږ سره ویکسین شو او بیا هسټري شوه. دوباره ورته لږ شان وګورئ ویکسینیشن څه شی دی. ویکسینیشن یو داسې پروسس دی چې په دې کې به موږ د یو باډي ته یو لیوینګ جسم ته ویکسین دنده کوم. چې دا ویکسین کله جسم ته دنده شي، نو دغه ویکسین خلاف به زموږ جسم جوړ کړي انټي باډیز به په دې جسم کې د ټول عمر دپاره بیا پراته وي. او بیا دغه وشو، دا خو ویکسینیشن شو. اوس ویکسین څه شی دی؟ ویکسین زموږ سره یو داسې سبسټانس دی، یو مړ جراثیم یا زخمی جراثیم یا دغه جراثیم یو ورکوټه شان ټوکړه، ټیک ده، چې د چا نه تا ته کومه بیماري لګي. ما تاسو له مثال د فولیو درکوم، لکه فرض کړه د فولیو بیماري چې کوم وایرس نه لګي، فولیو وایرس، هغه وایرس راوله مړی کوي، زخمی کوي، یا ته صحیح راوله دغه جسم ته دنده کوي. نو دغه مړ جراثیم د فولیو ده یا زخمی جراثیم یا د جراثیم صحیح دغه ویکسین دی. دا چې کله جسم ته لاړ نو د خلاف انټي باډیز جوړ شي، او دوی خو مطلب آلریډي یا مړ یا زخمی دی یو ټوکړه دی، نو دوی بیماري نشي لګولی. دا شو ویکسین ټایپس کې به خیر په ډیټیل وایو. او بیا موږ د دې هسټري په باره کې خبره وکړه. اورنۍ ویکسین زموږ سره مطلب ایډورډ جینر د دې سمال پاکس خلاف جوړ کړی، ټیک ده. د هغې هسټري هغه قصه مې تاسو ته ما وکړه. نو دې نه بعد کې خیر په بل ټاپک کې به هاو ډز ویکسین ورک، دا ویکسین چې کله جسم ته دنده لاړ شي دا به کار څنګه کوي. نو په دې به خیر بل ټاپک کوو. زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي. بیا به ملاقات کیږي. تھینک یو، الله حافظ.